شاهین صاحب مونږ هم د دفاع حق لرو که اوس مونږ یو ولسوالي یا زمونږ یو کلی د دښمن د پنجابي دښمن د دغه د لاندې کیږي خو دا جنګ خو ګوره په بارډر نه دی که په بارډر نه دی دا طالب د کورونو منځ ته راوړی دی نو مونږ مجبور یو چې دلته شاهین صاحب محترم دغه لودات ووایه ورته دا تصویر د پروفایل د بدل کې کنې دلته لایف کې اجازه نشته ورته دا د مار گیم والا پروفایل د بدل کې کنه دا د زی اوس بلاک کوم لاغنه لري کوم شاهین صاحب یو خبره درته کوم زه اوس په ټویټر کې یو سپیس پروګرام تا په ما غاګو کې زالته لګیاوم الته لګیا د چې نړیوالو سره اړیکې د ولسمشر ملاتړ د افغان پاوز ملاتړ ما ته کله چې نوبت د خبرو راورسېده تر هغو پورې چې ما پوښتنه کوله یو ټامي یو سیکولر یو د پی ټي ایم د ګډېدلو والا یو غړی ما صرف هغه نه پوښتنه دا وکړه چې ته په کوم هیواد پورې تړاو لرې مخکې له دې چې زه دا خبره وکړم وایي ته به دا ووایې چې نړیوال اثرات ولسمشر او دا ما ورته ویلې زه درته نن خبره کوم چې په همدغه باندې شاهین صاحب لایق خپرونه په تګاو کې زمونږ ستاسو همدغه ولسمشر ټامي له غرب نه راغلی فیلبرایټر 10 کسه په تګاو کې په شهادت رسولي مخې سره یې زه قطع کړم قسم په خدای کې د دویمې خبرې چانس راکړی په سپیس کې ټول 80 کسانو دغه خپل د لایب خپرونو په قدر باندې ځان پوه کوي قسم مې د په الله وي چې دغه لایب خپرونې در باندې کی کتا په رسنۍ کې د مسلمان غږ واورېده کتا د دغه وحشتونو په خلاف راپورته شوی आवाज واورېده راشئ بیا د ما ژبه پرې کوي دغه خلکو په وړاندې درېدل فرض عین دي ګورئ نن په تګاو کې وحشت شوی ده نن په کاپیسا کې زموږ مظلوم هیوادوال شهیدان شوي دي دلته د مار گیم والا دلته سیکولر دلته ټامي دلته یهود دلته د نسوارا دلته د صلیبیانو جاسوسان په موږ باندې دا نشي تحمیلولی چې په ګونګه خوله باندې د دوی مظالم موږ قبول کړو موږ پرون هم له طالب سره ولاړو نن هم له طالب سره ولاړو پرون هم د مظلوم په ترڅنګ ولاړو نن هم د مظلوم ترڅنګ ولاړو په هغه وخت کې موږ د طالب ملاتړ کړی چې چا په کور کې خپل د ښځې په مخ کې د طالب زنده‌باد یا د طالب په حق کې خبره نشوه کولی هماغه وخت موږ په خپل کور کې په خپل کلي کې د طالب په نره دفاع کړې ده نن چې طالب په نړیوال سټیج باندې ولاړ ده نن چې طالب د فتح مینار ته رسېدلی نن چې طالب ټول افغانستان قبضه کړی ولسوالیو ته سقوط ورکوي د ولایتونو مرکزونو ته غومبر وهي نن چې طالب د ارګ یو کیلومترۍ ته رسېدلی نن چې طالب د دفاع وزارت دروازې ټکوي نن هغه طالب چې نړیوال قوتونه په ګونډو کړل صلیبیان یې مات کړه د همغه طالب ترڅنګ اوس هم په نره باندې ولاړ یو موږ له طالب نه اپارتمانونه نه غواړو موږ له طالب نه سړکونه نه غواړو موږ له طالب نه بلډینګونه نه غواړو موږ له طالب نه قوي اقتصاد نه غواړو موږ له هر څه نه مخکې سوله غواړو په افغانستان کې خپلواکي غواړو موږ له طالب نه دا غواړو چې بیا موږ د نړیوالو قواو د ټانګونو شاته په قطار کې ونه درېږو یو ځل بیا هغه وخت رانشي چې زموږ بچي دي د ډرون او د بي 52 د شور او د کبر او د بمبار د لاسه خوب نشي کولی هغه وخت بیا رانشي چې زما په کلي کې د صلیبیان بمبار کوي شټاپ شټاپ چغې دې وهي زما په کور باندې زما انګړ ته د صلیبیان راکوزیږي زما د بچیو تر مخ د زموږ پلار زموږ ورور زموږ عزیزان په شهادت رسوي هغه وخت بیا رانشي چې دغه صلیبیان چې نن طالب ګونډه کړي دي دا بیا زما انګړ ته کوز نشي زما بچی په اورني کې راونه نیسي او ګز ګز واورې ته یې خطا نه کړي موږ د دغه په خاطر باندې د طالب ملاتړ کوو چې موږ د صلیبیانو او د ناټو د وحشتونو له بربریت خلاص کړلو موږ د طالب ملاتړ ځکه کوو چې نړیوال استکبار تر پښو لاندې که زه د طالب ملاتړ ځکه کوم چې محب غوندې یو کوني یو لوچک په پارک کې محاصره کړی زه د طالب ملاتړ ځکه کوم چې غني غوندې ټامي خونخوار او سیکولر
پارک کې محاصره کړی ان قریب به د اریانا چوک ته ورسوي. زه د طالب ملاتړ ځکه کوم چې په زرګونو وارې لکه د تګاب د مظلومو شهیدانو انتقام په باګرام ګرین ویلج د CIA په مرکز او د اریانا په څلور لارې کې له همدغه خاینانو نه اخیستی. ارګ ته ننوتي دي، زما قاتلان یې وژلي دي، د ولایتونو ته ننوتلي دي، د دفاع وزارت ته ننوتلي، قلي اردوګانو ته ننوتلي دي او زموږ د مظلومانو انتقام یې اخیستی. نه ماته اردو محترمه ده، نه شړونګه او شټاسری، نه دغه پلبرایټان، نه راغلي غلامان له غرب نه. موږ ته چې محترم دي هغه څوک محترم دي چې هغوی د امریکا امپراتوري ماته کړې. نن د پښتنو نړیواله ورځ په داسې وخت کې لمانځل کېږي، 20 کاله په داسې حالت کې لمانځل کېده چې د پښتون د کور مخې ته امریکایي شین سترګی ولاړ، د پښتون انګړ ته بې له دې چې چا نه اجازه واخلي امریکایان او دغه ټامیان او غلامان راکوزېږي. د پښتو نړیواله ورځ په داسې وخت کې لمانځل کېږي چې اریانا سعید غوندې یوه ډمه په اریانا په ستاره افغان کې بربنډه ګډېږي. زه د پښتو نړیواله ورځ زه قوم پرسته نه یم. که لمانځل کېږي د دې پښتو نړیوال اتل ملا برادر ده، عباس تانکزی ده، په قطر کې ناست هغه خلک دي چې د کرملین مخې ته په شخ و شملو ودرېده. هغه څوک د دغه پښتو ورځې اتلان دي چې په قطر هیواد کې 52 هیوادونه مات کړل او همدغه پټګیو سره ورته ولاړو او د حی علی الجهاد چغې وهلې. پس له 100 کلونو نه په نړیوال سټیج باندې د تکبیر ملکوتي اوازونه اوچت کړل. موږ هغه خلکو ته د پښتو نړیوال اتلولان وایو انشاءالله العزیز. جزاک الله جنرال صاحب. بېشک هم هغه اتلانو ته چې په سنګر کې دي او هغه اتلان چې د اوس ناست دي د موږ تاسو د خارجي سیاست جهان ته وښودل. نه شعر کوي شاهین صاحب هلکړه ما ته راکړه اوس ټول درته برابر کړم. ما یې کوم مبین صاحب ما سره غونډ لټان د سلطان محمود راغلی دی لایف نه شعر کوي. دا غونډ بیده دي. ما یې کوم چې ویک نشي قرار بیده اوسئ، لایف شعر نه کوي. که چا لایف شعر کوي ما دښمن وار سال ته 50 کسه 20 کسه په ټویټر سپیس کې په لایف کې ناست دي. یو څوک د طالب نوم نشي اخیستلی، نوم یې نشي اخیستلی که ته کوي. ما ورته ویلې زه نو څه ووایم؟ زه د شټاسري، د بې ایمانه، د دوس، د یهودنې مېړه ته بابا ووایم؟ زه دغه ظلمونه او وحشتونه چې وروستۍ بېلګه د تګاب ده ده ته اتلولي ووایم؟ دا د دې خاینې اردو لاسته راوړنه وبولم؟ لایف شیر کوي ملګرو، قسم مې دې په خدای وي چې ارمان دې دغه ورځ وکړي. ګوره مقابله وکړئ له دې خلکو سره، د دې خلکو په وړاندې ودرېږئ. هغه وخت مو هیر شو چې په سوشل میډیا کې د طالب ناموس کنځل کېده، طالب ته بد رد ویل کېده. همدغه د موږ او تاسو اتفاق او اتحاد چې هغوی مو تر ټیک ټاک ورسول، اوس په ټیک ټاک کې ګډېږي. اوس هم وخت در سره ده، د موږ پیجونه بندېږي، د موږ فیسبوکونه بندېږي. د چا په قصه کې مه اوسېږئ چې موږ او تاسو لاس سره ورکړو د دوی د لاس خلاصې. او دغه سړی خو شاهین صاحب کاته کته خو هم هغه داسې المرخاته پورې اوس هم زه ورپسې ګرځم. لرې که دا د ناسړي بچی زه اوسه پورې له سعودي نه تېر شولم، دا یې مې پیدا نه کړ. جنرال صاحب ته تر اوسه پسې ګرځې خو المرخاته دې پیدا کړو چې کوم المرخاته ویلی د افغانستان، د عربستان، د پاکستان، د هندوستان کوم مرخاته مرخو د یوې خوا نه د غونډ جهان کې راخیږي. ډېره زیاته مننه جنرال صاحب. واقعا هم پښتو ورځ د موږ ملت پرسته نه یم، زبان پرسته نه یم. خو هغو چاته د مبارکي چې د اوس ګوته په ماشه ده وطن ساتي، او هغو چاته د مبارکي چې د ما شمله او د ما کالي جهان ته وښودل چې افغانان څوک دي، افغانان څه رقم کلتور لري او څه رقم عنعنات لري. هغو ته د مبارکي هر دله او دوس او هغه تاریخي درته مردګه ته مبارکي مه ورکوئ، شرم ده، په خپله ژبه باندې رشخند وهل ده. ډېره زیاته مننه. را بشو دغه هغه ته عبدالله ته. عبدالله فدایي صاحب سلام علیکم عرض ادب. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. و علیکم السلام. غږ مې شته؟ او غږ دې شته. تاسو ته لیدونکو ټول ته د سلامونه. یو د عبدالله صاحب هغه ورونه چې راغلي دي، هغه ورونه چې راغلي چې غږېدلي دي،
هغه د بار بار نه راځي، خو خبرې خو د نورم کولای شي ماشاءالله. څه شي چې تاسو حق و ما درکو وغږېدلی، سوالو ته هم ځواب ورکړه، سوالونه هم وکړل، بیا دا رقم چې کېږي بیا نو لایف یک طرفه راځي، تاسو غږېږئ د نور به نه غږېږي، بیا پرېږده چې دی هم وغږېږي په نوبت دی راپورته مه راځئ. ولې داسې کوئ؟ ورور مې قربان دې سم، سترګې دې جوړې. مهرباني عبدالله. بله عبدالله صاحب. دا خو ټولې دنیا ته معلومه ده او هغه افغانانو ته معلومه ده چې اوس که به سترګې نه خلاصې، د دې خو باید سترګې خلاصې کړي چې چېرې چاودنې کېږي او چېرې بمونه اچول کېږي. دا خو معلومه خبره ده چې حکومت یې کوي، چې دنیا ته وروښيي چې طالبانو راغول عام خلک ووژني او اسپتالو کې او مکتبو کې بمونه الوزوي، خلک بې ګناه افغانان وژني، ځکه دوی ته لږ زره وخت اوسي چې لږ زره نور افغانانو باندې ظلم او ستم وکړي. خو دا زه وایم چې دا وخت یې کم پاتې ده د شټه سري شلونګه. نو بهتره دا ده چې خلک حقیقت درک کړي چې سپین ده او که تور ده، وطن کې څوک څه کوي. او که چېرې دوی موږ ووایو چې افغانستان کې جمهوریت ته کار وکړو او یا ووایو چې جمهوریت صحیح ده، خو کاشکې دوی یو صحیح اردو درلودله چې چېرې څوک بغاوت وکړي او هغه یې بېرته سرکوبه کولی، خو بیا هغه نشي کولی چې دوی یو والي انتخاب کړی دی، د فاریاب والي، هغه یې بېرته په سملو سترګو راوشاړه، بېرته د غزني باندې ور مسلط کړي چې زه د غزني والي. آیا دا د شرم خبره نه ده؟ دا نظام ته یو شرم نه ده؟ آیا دا به هم په تاریخ کې ولیکل چې داسې یو شلونګا پاچا و چې ډمبش مارشال چې د مارشال که د 6,000 طالبانو عبدالله صاحب غږ د کټنګ لري، غږ د کټنګ لري ورور، ټک ټک به کته شي. مثلا جنبش داسې کېږي. ما ته بیخي نه راځي غږ شاهین صاحب، بیخي غږ نه راځي. کټنګ لالا را بشو در خاکسار صاحب ما ته غږ نسته. باور وکړه زه پوه شوم جنرال غږ کټنګ لري، خو موږ ډېرو ورونو سره ګزاره کوو چې خفه نه شي. خاکسار د خاکسار سره که وغږېږي، خاکسار وروره د نور په قصه کې چې د غوښې نه پیدا دی، ته د خاورې نه پیدا دی، خاکسار ته وغږېږي زړګیه. خاکسار وروره السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. وعلیکم السلام خاکسار وروره، الله دې راوله، خدای دې خاکسارومه، مهرباني سي. شاهین صاحب تو ته، ستر جنرال مبین صاحب ته او ټول اسلامي مبارزین ته د زړه نه احترامات وړاندې کوم. قربان شم، الله در توسط خیلی سترګې، مهرباني جنرال صاحب د غیګار. بس